سلام ښه راغلاست د ټیک ټي وي اسیا چینل ته. زما نوم مریم انصاري دی. زه نن تاسو ته غواړم چې یو ریموټ کنټرول موټر جوړ کړم. څه چې ورته نیاز دي تاسو ته وایم. د دې کیټ دپاره مونږه کور، ټایرونه، ریسیور، موټور، بیټري، ډرایور او پیچونه پکار دي. دا زموږ ریموټ کنټرول موټر و او بیا چې تاسو دا خوښ شوی مونږ چینل
د نور ویډیوګانو لپاره سبسکرایب او لایک کړئ. تر بیا د لیدو خدای خبر.